د سوي ژوند نه په یو سوي شان داستان لګیا شو. د سوي ژوند نه په یو سوي شان داستان لګیا شو، زما د زړه ترجماني کوي زبان لګیا شو. چې د عمرونو ارمانونه مې تړلي و پرې، هغه خپلوان چې مې د ځان نه ټول شړلي و پرې. چې د عمرونو ارمانونه مې تړلي و پرې، هغه خپلوان چې مې د ځان نه ټول شړلي و پرې. ما چې شروع کړي شوګیري او ما چې خوب پرېښودو، دا مې دنیا ته یو ثبوت د مینتوب پرېښودو. زه د ازل د برخو څه خبروم برخه لاړه. زه د ازل د برخو څه خبروم برخه لاړه، غمجن شو پاتې د یو ګل د مخ نه پرخه لاړه. دا یوه پیغله و د حسن خزانه وسمه، زما وه خوښه خو هغه هم په ما مړه وسمه. څه یې نامه چې څه به یې مسکا کوله. څه یې نامه چې څه به یې مسکا کوله، ټول پیوندونو د بدن به یې رڼا کوله. مونږ ناپوهه و بیهي په لیونتوب مین شو، مونږ په یو بل باندې ښه په ماشومتوب مین شو. په کلي چم او په ګاون باندې چرچه خوره شوه. په کلي چم او په ګاون باندې چرچه خوره شوه، زمونږ د مینې خبر خور شو اوازه خوره شوه. زمونږ د مینې خبر سو خرخوا شور پورې شو، د بعضې خلقو سم په زړونو لکه اور پورې شو. ځان له به ناستم د هغې به مې سوچ فکر کوو. ځان له به ناستم د هغې به مې سوچ فکر کوو، یا به مې مور سره اکثر د هغې ذکر کوو. په مور به مې وی راته چې نیم دې کړی نیم پوره کړه، واده به وکړي بچی مخکې خپل تعلیم پوره کړه. وخت تېرېدو هغه زما زه د هغې په تمه، څه بلا یو شو تېرېدې ورځې په شپې په تمه. وخت تېرېدو هغه زما او زه د هغې په تمه، چې بلا یو شو تېرېدې به ورځې شپې په تمه. په ما افغان جوړ شو د خلکو خوشحالي جوړه شوه، زمونږ په چم کې د یو کور کره خالي جوړه شوه. دغې ښادۍ له ډېر خوشحاله لوی واړه به راتلل. دغې ښادۍ له ډېر خوشحاله لوی واړه به راتلل، د هر طرف نه د هر کلي میلمانه به راتلل. دې میلمنو کې یوه راغله د دولت میرمنه، نوره بوډۍ وه خو وه ډېره د جرت میرمنه. تا یو بوډۍ وه د ډېر وخت نه کور په کور ګرځېده. دا یو بوډۍ وه د ډېر وخت نه کور په کور ګرځېده، د دې یو زوی و په طلب کې د انګور ګرځېده. په دې ښادۍ کې په یو پیغله یې نظر پرېوتو، کوم چې زما په زړګي وار لکه خنجر پرېوتو. پیغله همزولو کې یو دنګه شان کوڅې ښکارېده. پیغله همزولو کې یو دنګه شان هوسۍ ښکارېده، په حسن سم لکه په ستورو کې سپوږمۍ ښکارېده. دا هغه پیغله وه چې زړه و زما ځان و زما، د
د چا په مینه چې دا خوږ زړګی ودانو زما. های های په مینه کې زما راغې نقصان پیدا شو. های های په مینه کې زما راغې نقصان پیدا شو. ما ته په مینه کې هم جوړ شو رقیب جان پیدا شو. و زورور هغوی کار به په دولت کولو، زوم بې وسه ما زاری ما به مینت کولو. هغوی یې پلار سره خبره په دولت شروع کړه. هغوی یې پلار سره خبره په دولت شروع کړه. هغوی په زور باندې قصه د محبت شروع کړه. هغوی به پلار ته یې بنګلې ګاډي نوټونه ښودل، دې سره برغ به یې څه نور د لالچ غرونه ښودل. پلار سره ویې کړه رشته، پلار یې مجبور کړو ورله. پلار سره ویې کړه رشته، پلار یې مجبور کړو ورله. په دې بدلی پلار په سرو نوټونو سور کړو ورله. دا د ربشانو دا خبر چې تر مکانه لاړو، شوله خفه د افسوس اخې له زبانه لاړو. هغې وی نه بابا په زور خو کلی کور نه کیږي. هغې وی نه بابا په زور خو کلی کور نه کیږي. مینه خو زړه کې وي بابا دا خو په زور نه کیږي. پلار په غوسه کې ورته وی ما ستا رشته کړې ده، منم لازم دي پتا ما تا فیصله کړې ده. د پلار او لور ترمنځ وشوې لا کېدې خبرې. د پلار او لور ترمنځ وشوې لا کېدې خبرې، چې لور یې اوې دا دي ټولې بې پیدې خبرې. لور یې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي، که داسې نه وي انتظام راله د ګور دې وشي. خو پلار یې چېرته منل، پلار خو یې بنګلو ته کتل. خو پلار یې چېرته منل، پلار خو یې بنګلو ته کتل. بل د هغوی سره یې خو ډېرو پیسو ته کتل. په غم کې ګیره و په یو دوه کې خیرانه شوله. هغې د مینې سوچ کولو سرګردانه شوله. که د پلار ومني نو وینه ګټي مینه بایلي. که د پلار ومني نو وینه ګټي مینه بایلي. که د پلار نه مني نو مینه ګټي وینه بایلي. داسې خپه خپه ناڅاپه زما خواله راغله. داسې خپه خپه ناڅاپه زما خواله راغله. ښکاري د ژوند نه ناامیده شوه. دغه یوې او روانه شو بهر لاړله. دغه یوې او روانه شو بهر لاړله. حیران حیران شو ښکلا مې له نظر لاړله. ما هم ویل دغه چې بې له تا به څنګه ژوند وي، چې پکې ته نه یې دا هغه ژوند به څنګه ژوند وي. زه ناخبر د ښه او بد نه بې تپوسه شومه. په دغه ځای کې زه را پرېوتم، بې هوشه شومه. زه ترېنه 2 ورځې ورستې شوم، بېوسي وه زما. زه ترېنه 2 ورځې ورستې شوم، بېوسي وه زما. خو زه مجبورم، مجبوري دا بېهوشي وه زما. پس د هغې نه څنګ په هوش کې چې راتللو زما، په هغه لور بس د هغې په قدم تللو زما. د خودکشۍ په تکل تلم یوه درې ته لاړم. د خودکشۍ په تکل تلم یوه درې ته لاړم. د عاشقانو د قبرونو مقبرې ته لاړم. ناڅاپه خیال ما عجبه فلسفه ولیده. ما په یو قبر باندې دنګه شان ښځه ولیده.
ناڅاپه خیالو ما ژبه فلسفه ولیده ما په یو قبر باندې دنګه شان خزه ولیده چې مې ناڅاپه په خزه نوم د ان ته خیال شو زما د خپل سوي ژوندون سوي داستان ته خیال شو هغې په مړینې هم ثبوت د محبت پرېښودو هغې زما دپاره داسې وصیت پرېښودو هغې په مړینې هم ثبوت د محبت پرېښودو هغې زما دپاره داسې وصیت پرېښودو دا وصیت دی زما دا په ما مین له پرېږدئ زما د قبر خوا کې زی زبیر غمګین له پرېږدئ دا وصیت دی زما دا په ما مین له پرېږدئ زما د قبر خوا کې زی زبیر غمګین له پرېږدئ ملا جایز دی ماله اوس کو خودکشي وکړمه که زبیر بیا غمګین شم بیا د چا دوستي وکړمه که زبیر بیا غمګین شم بیا د چا دوستي وکړمه